کندهار کې د ښوونځي زده کوونکي وایي له تیرو څو کلونو راهیسې هر کال نیمایي تعلیمي کال ورباندې د درسي کتابونو په نش کې تیریږي. دوی وایي څلور میاشتنۍ ازموینې د کتابونو د کمښت له امله سختې وي او له تیرو څو کلونو راهیسې د پوهنې ریاست له لوري د ژمي په موسم کې د ټولګیو د ګرمولو لپاره د بوټو او بخاریو نه ورکړي یې تعلیمي بهیر نور هم سخت کړی دی. زده کوونکي له چارواکو د دغو ستونزو د هواري غوښتنه کوي. موږ نه کتابونه لرو، ډېر زده کوونکي بې کتابو دي. دا چې د چرنیمک امتحانونه هم راورسېدل، ډېر زده کوونکي بې کتابو دي، درسونه نه دي کتلي او هم دا رقم نور. موږ د دوو جدي ستونزو سره مخ یو، چې هغه یو د بخاري دي چې په تېر نظام کې د موږ ته مختله بخاري ښول شوي وي، بوټي په خپل وخت راکول شي. متاسفانه اوس نه بوټي شته او نه بخاري شته، او بل موږ جدي مشکل چې په تېر نظام کې هم وو هغه د کتابو دي. کتابونه په ډېره کمه اندازه شته، یعنې په مکتب کې 1500 کس اتمي کتابونه لري، چې دا ډېر جدي مشکل. د کندهار د پوهنې ریاست مسؤلین هم د کتابونو د کمښت ستونزه د پوهنې په بهیر کې ننګونکې بولي، خو وایي د دې او نورو ستونزو د هواري لپاره په ولایتي او مرکزي کچه کار پیل شوی. د کتابو ستونزه سته، د تعلیمي ادارو د کریو ستونزه سته. دا رقم چې څومره ستونزې دي، انشاءالله اسلامي عمارت په راس کې، په رهبرۍ کې پوهنې وزارت او ریاست ولایت مقام دې تجمن دي چې انشاءالله په قراره قراره اسباب وسایل ته په کتو باندې به انشاءالله دا ټولې ستونزې حل شي. او رښتیا هم چې د کتابو ستونزه دا د جدي ستونزو څخه ده او اوس هم هغه رقم برقراره پاتې ده، انشاءالله حل به شي. د سویلي ولایت کندهار زده کوونکي له کلونو راهیسې د کتابونو د کمښت له ستونزې سره مخ دي، چې په زرونو د دې ستونزې د انعکاس سره سره لا هم نه حله پاتې ده. راسمل سمن، شمشاد نیوز، کندهار.